السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ غزل در تویم چې زړه زما زړه نه دی د زړه نه انکار کړی دی محبت غر کړم د هر څه نه انکار کړی دی زړه زما زړه نه دی د زړه نه انکار کړی دی محبت غر کړم د هر څه نه انکار کړی دی او د باچا خان په نظریه را سره نه دی تلی دا سړی نه منم د ده نه انکار کړی دی د باچا خان په نظریه را سره نه دی تلی دا سړی نه منم د ده نه مې انکار کړی دی او ته چې واده شوې زما دغه پښتو بس دی که نه ته چې واده شوې د واده نه مې انکار کړی دی ته چې واده شوې زما دغه پښتو بس دی که نه ته چې واده شوې د واده نه مې انکار کړی دی یو څو شعر دی چې غواړم دی خو مور او پلار مې نشته دی خپلو خپلوانو ته مې ویلي دي غواړم د خمور او پلار مې نشته د خپلو خپلوانو ته مې ویلي دي ستا د پیزوان سوال مې شروع کړی دی وبشي کسانو ته مې ویلي دي ستا د پیزوان سوال مې شروع کړی دی وبشي کسانو ته مې ویلي دي یک زه یک چرته مړم یار را پرې نه دی ټولو رقیبانو ته مې ویلي دي یک چرته مړم یار را پرې نه دی ټولو رقیبانو ته مې ویلي دي یو یو دوه شعره د ډېرې بخنې سره چې زما د لب غونت شهرت ته لمبې وخت افسر افغان صاحب ارشاد ارشاد چې زما د لب غونت شهرت ته لمبې وخت که زمړ شوم څه کسان خو به نکریزي لګی دا بعضې شاعران به په ما ډېر خفه وي او دا بعضې شاعران خو به نکریزي لګی چې ستا په زړه کې بلها زړونه دن نخکاری مړه زما ټول ارمانونه دن نخکاری د غنی او د رحمان شاعري اورم په کوزه کې بند سیندونه دن نخکاری او زه به څنګه له تامل شم جانانه په مرۍ کې د رګونه دن نخکاری زه به څنګه له تا منې شم جانانه په مرۍ کې د رګونه دن نخکاری او چې د بل د کور شو افسوزونه خو به خامخا کوي د بل د کور شو افسوزونه خو به خامخا کوي نازک بدن درانه کارونه خو به خامخا کوي شعر دی چې د بل د کور شو افسوزونه خو به خامخا کوي نازک بدن درانه کارونه خو به خامخا کوي یو مزیدار دی بلې ژوند کې مینه کړې نه ده په غځېدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي یو مزیدار دی بلې ژوند کې مینه کړې نه ده په غځېدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي او زما د ښه وخت ښه یارانو خو غربت راګیر کړم ما پسې وروسته اوازونه خو به خامخا کوي دا انسانان چې په خبره باندې نه پوهېږي رب په دیوال پسې غوږونه خو به خامخا کوي او زمیره یار چې د پسر راخېژولی دی نو په دواړه مخه ګزارونه خو به خامخا کوي.